هم له تاسو سره یو. مخکې مو یاده وکړله چې سناتور صاحب محمد حنیفي به راسره میلمه وي. دی په مشرانو جرګه کې د شکایتونو د اورېدو د کمیسیون مشري پر غاړه باندې لري. د دې پر ځای باندې چې البته موږ نن غوښتل چې پر دې موضوع باندې بحث وکړو چې په مشرانو جرګه کې تېره ورځ پر کوم موضوعاتو باندې بحث وکړو، خو دی به د دې په اړه باندې هم راته وایي چې په دې جرګه کې یعنې د شکایتونو د برخې مسؤل دی او پر کوم موضوعاتو باندې زیات راسرخي او کومو برخو کې زیات شکایتونه ورته راځي. سناتور صاحب ستړي مه سئ او سهار مو پخیر. خوار مه سئ، تاسو بخیر. ډېر مننه سناتور صاحب. د شکایتونو د برخې راته ووایاست چې تاسو ته عموما د کومې برخې شکایتونه زیات راځي او تر دې دمه پورې مو په دې برخه کې څومره فعالیت کړی، څومره مو کار کړی دی؟ ډېر تشکر. اول خو ستاسو د مشرانو جرګې تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو وایم. راځو ستاسو د سوال په جواب کې. شکایت کمیسیون معنا شکایت یا هر څوک چې په هر عرصه کې په هر بخش کې شکایت ولري هغه کمیسیون ته راځي. بعضې عریضې مستقیما کمیسیون ته راځي، بعضې عریضې اداري هیئت ته ځي، اداري هیئت بیا د هغې خوا نه راجع کوي کمیسیون ته. دلته هم جزایي موضوعات هم حقوقي موضوعات اکثره موضوعات چې راځي موږ ته حقوقي موضوعات راځي چې څوک چا باندې پیسې لري، څوک چا سره مزدوري کړي، مزدوري نه ورکوي. تېره ورځ د دوشنبې په ورځ د هغه سربازان د ملي اردو چې معلول سوي وو هغې چارهګانو عریضه کړې وزارت دفاع باندې، وزارت دفاع مسؤلینو ورسره غوسه سوي وو چې ولې پر وخت باندې دوی ته معاش نه ورکول کېږي، ولې پر وخت دوی د صحت تداوي پر وخت باندې نه کېږي. دغه مهم موضوعګانې دي چې کمیسیون ته راځي. څوک چا باندې د مځکې عریضه لري، چا څو ورځې مخکې چارې کمبر په منطقه کې یو دیوال باندې عریضه وه چې همسایګانو عریضه کړې وه چې دا دیوال زموږ په طرف کې دی، نو موږ ولاړو ایچین مو وکړو، بیا ښاروالۍ نفر وو. تېره ورځ مو دا خلک هم راغوښتي وو، هغه باندې هم بحث وو. اکثره موضوعګانې چې موږ ته راځي حقوقي موضوعګانې راځي چې په هغه باندې کمیسیون بحث کوي. اول خو فیصله کېږي کمیسیون کې، که چېرې بیا فیصله نه شي بیا عمومي اجنډا کې نیول کېږي، بیا حقوقي مرجعو ته موږ دوی رسما معرفي کوو. ریاست حقوق ته که څارنوالۍ پورې اړه لري څارنوالۍ ته معرفي کوو. که موضوع محکمې ته دغه کېږي بیا محکمې ته مکتوب بحث ته دوی معرفي کوو چې دوی دعوا ته وڅېړل شي. نو دغه موضوعګانې دي. داسې هم سوي سناتور صاحب چې کله هم د فرض مثال موږ په افغانستان کې یو بدبختي لرو چې ځینې زورواکي دي چې هغه یعنې پروندو ته رسیدګي نه ده سوې. داسې هم سوي چې تاسو په خپله د همغه زورواکو پروندې رسیدګي کړې وي او تلاش مو کړی چې حق حقدار ته وسپارئ، یعنې په وخت سره هغه حق مو ورسپارلی. د دې ځینې زورواک سره مبارزه کړې وي. داسې هم دغسې امکان ډېر کارونه دي اوس چې هر چا ته لاس وړي بیا شاته یو زورواکي بیا زورواکي وابسته کوي. اول خو زور دغه کوي، بیا زور خو قانون نه تسلیمېږي. موږ چون قانون تطبیق کوو نو بیا وابستې کوي. ډېرې دغسې دوسیې راغلي دي چې زورواکانو پکې مداخله کړې ده، خو کمیسیون د شکایت مشرانو جرګه په دې توانېدلی دی چې حق حقدار ته رسولی دي. هم د خلکو حقوق اخیستل سوي دي، هم پیسې ورکول سوي دي، هم هغه جایدادونه چې د خلکو دا ګرځول سوي دي په زور باندې هم هغه جایدادونه ورتسلیم سوي دي. نو یو نوې موضوع چې څو ورځې مخکې د خوست ولایت نه یو ځوان عریضه وکړه چې $1.5 لک یو چا باندې پاته دي. نن مو راغوښتی دی، هغه تېره ورځ موږ راغوښتی وو چې راشي. بیا هغه د زورواکي د خوا سره دغه سوی وو چې بیا اوضې ته هم تهدید کړی وو، 4مې اوضې ته، چې دا مشران جرګه موږ په رسمیت نه پېژنو، دا نشي مشران جرګې ته تللی. مشران جرګه څه کاره ده په دې کارو کې دغه کې زه د الماس ورور یم، د الماس وراره یم. الماس په ولسي جرګه کې بیا مشاور ده رئیس جمهور. موږ بیا هغه ته ښه د ورورګلوۍ په فضا کې وو چې موږ الماسو دا خلک نه پېژنو، موږ قانون پېژنو. نو هر څوک چې زورګویي کوي هغه د قانون نه لوړ نه دی. موږ مجبور مکلف یو چې قومندانۍ ته وظیفه ورکړو، که الماس که د الماس زوی که د الماس ورور هغه به راځي دلته به د قانون په مخ په وړاندې جواب ورکړي. دا مشران جرګه د ولس نمایندګان دي،
د ولس زور د خدای زور دی، دلته موږ نور زوروران نسو منلی. نو هغه سړی بیا ډېر په وجز په دغه باندې قانع سو چې نن به راسي انشاءالله د چا چې حق و هغه حق باندې. څومره سرعت دی ستاسو په کار کې؟ یعنې زیاتره کسان چې دې ځینې شکایت لري چې زموږ پروندو ته په وخت سره رسېدګي نه کېږي. یعنې فرض مثال ځینې ارګانونو کې چې هلته ځي مراجعه کوي نو وایي چې زموږ دغه ستونزو ته پر وخت سره د حل لار نه پیدا کېږي. ستاسو په کار کې څومره سرعت دی؟ څومره په چټکۍ سره کوشش کوئ چې ارتباطات ونیسئ د هغو کسانو سره راویې وغواړئ دغه فیصله وکړئ؟ زه د امنیتي ځواکونو سره زموږ خبره ده چې موږ لاس پښه هغه دي. زه ډېر ځم خوشحاله یم چې هر څوک مو غوښتی دي پر وخت یې موږ حاضر کړی دي. زموږ سرعت تر دې اندازې پورې دی زه فکر نه کوم چې په یوه مرجع کې دې دغونه ژر رسېدګي و قضایي او ته کېږي لکه د کمیسیون د شکایات مشران جرګه کې کېږي او دلته هر وخت عدالت او حق ته ترجیح ورکول کېږي په کمیسیون کې. چون حق او عدالت ته چې ترجیح ورکول کېږي هلته کې بیا هغه ځای کې بیا خدای پاک کومک کوي، هغه مشکل ژر حل کېږي. هره موضوع چې موږ بررسي کړې ده مرجو ته استولې ده، مرجو هم پر وخت ورته رسېدګي کړې ده. موږ بیا دغه لوري چې کوم مرجع ته موضوع راجع کړو که حقوق یې که څارنوالي بیا موږ دغه نه معلومات غواړو چې په دې بخش کې موږ ته معلومات راکړي یا په هر وزارت کې مشکل وي وزارت مشکل پر غاړه واخلي چې زه درته کوم موږ ته ورته وخت ښیي په څونه وخت کې ته کولی شې دا کار وکړې او کمیسیون په جریان کې واچوې. خوشبختانه چې ډېرې قضایاوې که په وزارتونو کې دي که په حقوقو کې دي پر وخت باندې رسېدګي ورته شوې ده او زه د شکایت د کمیسیون نه راضي یم، هم د اعضاو نه هم د مجلس نه راضي یم چې مجلس د شکایت کمیسیون حمایه کوي او په سر کې مسلمیار صاحب د دې کمیسیون حمایه کوي او دا کمیسیون هغه کمیسیون دی چې مشران جرګه پر دې کمیسیون ولاړه ده چې ټول قضایاو ته پر وخت باندې رسېدګي کوي. ته د مجلس یادونه وکړله سناتور صاحب، تېره ورځ په مجلس کې تاسو هم وئ پر کوم موضوعات باندې بحث وشو او کوم مهم موضوعات ول چې ورته باید رسیدګي وشي او خبرې وشي؟ تېره ورځ متاسفانه چې زه لږ وخت په مجلس کې پاتې شوم چې زه د بلوڅ صاحب مشکل درلودی دغه سره ولاړم زه یو ادارې ته تر کوم وخت چې زه موجود ولم پر 4 موضوعګانو باندې بحث وشو چې دا ډېرې جدي وې. یوه موضوع د روژې وله چې بعضې د دین دښمنانو دا خبرې کړي دي چې روژه د معدې دپاره تکلیف لري او معدې زخم ته تاوان کوي، باید چې روژه ونه نیول شي او څنګه شي. پر دې باندې علماو منصب صاحب او کورلوک صاحب چون دا موضوع فراسخي یاده کړه چې په دا اجتماعي په فیسبوکو په دې شیانو کې دې لیدلي نو یوه دا موضوع ډېره جدي وه او په کلکه ټکو وغندل شو او د حکومت څخه خواهش وشو چې کسان چې بهانې جوړوي روژې خوړل ته دې باید جلوګري وکړي او دا یو اسلامي او سنتي ټولنه ده، دلته باید چې د قانون تر څنګ د شریعت حمایه وشي، دلته باید شرعي احکام نافظ شي چې هم نافظ دي. بل موضوع د امنیت موضوع چې ډېره حاده موضوع وه په ډېرو ولایتونو د افغانستان کې جنګونه دي، خصوصا په جلال آباد ولایت کې د ځوانانو باندې د ورزشکارانو باندې چې ترهګریز برید وشو دا په کلکو ټکو وغندل شو او دا هېڅ افغان ته د منلو وړ نه ده او دا موږ ډېر خواشیني شو په دې باندې چې د وطن او د دین دښمنان که د اردو پولیسو او امنیتي ملي سره جنګ کوي زموږ بیچاره ولس زموږ ځوانان هم د دې څخه خوندي پاتې نه دي، زموږ دوکانداران هم د دې څخه خوندي پاتې نه دي، ورزشکارانو د مسجد هغه زموږ وروڼه چې مسجد ته ځي لمونځ کوي د لمونځ ادا کوونکي هم د دې څخه خوندي نه دي چې په ډېر بې شرمانه ډول باندې پر مساجدو باندې پر تفریحګاهو ځایو باندې او پر عامه ځایو باندې چې هلته عامه خلک اوسېږي دې دغه کوي. یوه دا موضوع چې ډېره دغه شو. بله موضوع د تذکرې موضوع، تذکره څو وخت مخکې کمیسیون د انتخاباتو خوا څخه امر ورته ورکړل شوی چې په دې خاطر چې د یو ځای پورې د هغو خبره هم پر ځای وه چې پراسي تذکره که سټیکر ولګېږي بیا دا خلک د طالبانو ساحو ته ځي بیا طالبان ګرفتاره کوي، چون ګرفتار هم کله د غزني د قره باغ په منطقه کې څو کسان یې شوا کړو پر دغه تذکره باندې. دوی دا فکر کړی و چې باید پر
کاپي باندې سټیکر ولګېږي چې دا زموږ د خوا څخه د منلو وړ نه وه چې دا به ډېر فساد ته لاره هواره کړي او دا به د خلکو حقوق په دې کې وسوځل شي. سړی به ولاړ شي خپله تذکره به 100 ځایه کاپي کړي او 100 سټیکر به ولګي چې دا هم افغان حکومت ته او هم مشران جرګې ته په هېڅ وجه د منلو وړ نه وه. زموږ موضوع دا وه چې هدایت وشو کمیسیون ته چې خوشبختانه کمیسیون هم په دې باندې ما چې پرون خبرې واورېدې چې دوی نور پر کاپي باندې سټیکر نه لګي پر اصلي یې لګي. څوک چې مشکل لري هغه د مسنه تذکره واخلي د احصایې څخه په هر ولسوالي او په هر ولایت کې تذکره ویشل کېږي د هغو څخه دې بیا مسنه واخلي چې اطراف ته ځي هغه مسنه ورسره وي او اصلي تذکره کور کې پاتې شي چې دی بیا په مسافري کې د مشکل سره مخامخ نه شي یا د طالبان د خوا څخه یا د داعشیانو د خوا څخه ده ته ضرر ونه رسېږي. دا مهم موضوعګانې وې چې پرون چې زه د هلته وم چې بحث پر وشولو ما خپله موضوع د ناټو د ایسا یاده کړه چې او وخت کې چې کرزي صاحب د تړون د دوی سره نه امضا کوي هغه ورځ هم کرزي صاحب په عمومي هغه تالار کې وویل چې داسې وخت به وي چې دوی کوم تضمین موږ سره کولی شي زموږ د امنیت د خوندي کولو لپاره پر موږ به جنګ دوی به په اډو کې ناستې زموږ سیل وکړي. زما اوس نن هغه ورځ ده زموږ شهیدان د ملي اردو په فراه او په روزګان ولایت په بعضې نورو ولایتونو کې تر اوسه پورې تقریبا 8 ورځې کېږي چې د شهیدانو جسدونه پراته دي او وزارت دفاع پر دې نه ده توانېدلې چې هغه مشکلات لري هغه تیاری نه لري چې هلته دښمن ته ضربه ورکړي او خپل جسدونه یو شی بل هم د سناتور صاحب ستاسو خبر نیسم د پاکستان له خوا څخه پر موږ باندې حملې کېږي د ایران د خوا څخه پر موږ باندې حملې کېږي همداسې د نورو هېوادونو له خوا څخه د دوی یوازینۍ دغه خبره دا وه چې باید زموږ دغه سرحدي پولې تامینوي او موږ یعنې چاته به اجازه نه ورکړي چې پر افغانستان باندې حمله وکړي. نو دوی خپل وظیفه تر دې دمه پورې ولې نه دی اجرا کړې د امریکایي ځواکونه چې همدلته وجود لري شته دی دغه ستاسو خبره وله په مشرانو مهمه موضوع د سرحدات ده چې دوی زموږ سره په دې تړون کې وعده کړې ده چې موږ به د افغانستان د حریم څخه دفاع کوو. نو څه رقم متاسفانه چې د افغانستان حریم نه چې دفاع یې کړې ده کومک یې ورسره کړی. هغه کومک په دې معنا چې دوی پاکستان ته ډېره ترجیح ورکوي د افغانستان. دوی پاکستان ته تر اوسه پورې دا وخت نه دی ټاکلی که په دونه وخت کې تاسې خپل دغه عملات چې په افغانستان کې د تروریستي عملات کوي دا بند نه کوي موږ به پر تاسې تاجرات ولګو یعنې چون د پاکستان د پوج پیسې هم انګریزانو امریکایانو کوي. پاکستان نشي کولی چې خپل پوج ته معاش ورکړي. نو معاش هم د کله هغه کمزورې لار د دوی دا وه چې دوی معاش باید پر دې باندې کته کړی وي چون دا پیسې چې دوی پاکستان ته ورکوي دا مستقیما د تروریستانو د روزلو دپاره د تروریستانو ته د زمینه برابرولو د اصلو د اخیستلو دپاره دغه پیسې د امریکایانو ورکوي د پاکستان پوج په دې باندې لګي. عملا د پاکستان پوج مداخله کوي پوج په شخصي کارونو یو خو په غیر دغه غونډې مداخله کوي. یو موږ شهیدانو پر کونړ باندې ننګرهار په ځینې ځایو باندې راکټي بریدونه یې وکړله موږ ډېرې کورنۍ بې ځایه شولې. د دې کې هم د دوی غبرګون ونه ښوده. څو ګشته په مثلا مجلس کې دا موضوع د کونړ او د پکتیکا او د جلال آباد یاده شوه چې دوی ښکاره په ډېره بې شرمانه او په ډېره سپین سترګي سره د افغانستان پر خاوره باندې توغندي وتوغول. متاسفانه چې کومو خلکو چې کومو حکومتونو چې زموږ سره دغه تړون امنیتي تړون امضا کړی په سر کې امریکا متاسفانه چې هېڅ غبرګون یې نه دی ښوولی نه یې د هغو ته جواب ورکړی نه دوی باید جانب مقابل جواب ویلی وی ورکړی وی چون دوی دسترسي لري کولی شي د افغانستان هوایي فضا تر اوسه پورې ټوله د دوی په لاس کې ده. دوی باید چې استفاده کړې وای هم ایران ته هم پاکستان ته جواب ورکړی وای. متاسفانه چې تر اوسه جواب نه دی ورکړی او زه په دې باور یم چې اوس هم په دې کې دوی شریک دي. که دوی شریک نه شي پاکستان دا جرأت نشي کولی چې د افغانستان پر خاوره باندې توغندي وتوغوي. د امریکا په شتون سره دوی توغندي دا هېڅ امکان نه لري. فقط زه دا وایم چې
ښکاره یو رقم موضوع ده پر دې تر شا نور لاسونه دي چې دوی غواړي چې دلته د ډېره وخته پورې پاتې شي دلته خپلو دښمنانو ته شکست ورکړي دوی د دې لپاره نه دي راغلي چې د افغانستان خاوره وساتي یا د افغانستان د خلکو سره کومک وکړي یا افغانستان د سمسورتیا او د ابادۍ خواته ولاړ شي زما په نظر دوی د دې لپاره راغلي دي چې دلته دوی خپل هدفونو ته ځانونه ورسوي هدفونه د دوی درازمدته هدفونه دي چې د دې هدف په چین د دې هدف په روسیه وي چې دوی دلته د هغو سره مقابله وکړي واقعا ډېره زیاته مننه سناتور صاحب په دې هیله یم چې دغه شوم اهداف ته ونه رسېږي او نور په هیواد کې البته سولې امن او امنیت ټینګ شي ډېره مننه چې زموږ بلنه تشکر زه د یوه خبره ستاسو په اجازه کوم زه په ټولو افغانانو غږ کوم چې د دې بېکاره پدیدې د له منځه وړلو لپاره لاس سره یو کړي اتحاد او اتفاق سره وکړي او پر هغه مخالفو وروڼو مې دا غږ دی چې افغانان بچیان مه وژني دا ستاسې وروڼه دي راسئ د سولې خواته ولاړ شئ راسئ د انتخاباتو خواته ولاړ شئ راسئ د یو مشروع لارې خپل هدف ته ځانونه ورسوي سبا دغه افغانستان رهبري په لاس کې واخلي هغه د مشروع لارې نه د دې لارې د دهشت او د وحشت لارې راسئ میدان ته راوځئ انتخابات وکړئ انتخابات کې کوم وګټله د افغانستان خلکو پر دې باور درلودی بالکل راسئ خدای مو راوله او دغه دهشت او وحشت چې دی دا نه د طالبانو په ګټه دی او نه زموږ د حکومت د امریکا شتون ته په افغانستان کې لا هم زمینه برابرېږي نور دې ته زمینه برابرېږي چې نور هم دوی دلته پاتې شي که غواړي چې د امریکایان ووځي ښه لاره دغه ده چې راشي سوله وکړي او سولې ته دوام ورکړي ډېره مننه سناتور صاحب ستاسو د وړاندې څخه ډېره مننه خوشحاله اوسئ له تاسو هم ډېره زیاته مننه بیا هم وایم چې زموږ پرمختګ زموږ په یووالي کې دی تر څو چې موږ یو لاس نه شو هېڅ وخت پرمختګ نشو کولی تر سبا پورې چې ستاسو چوپړ ته حاضرېږو تاسو په پاکه لاس پاره ښه وختونه ولرئ الله مو مل شه